څه د دې مخکې موږ کلاس اخیستی او په هغه کې موږ د سټانډرډ فارم باره کې د نهم فزکس چې کوم دی په ډیټیل سره موږ په باندې کلاس اخیستی او چې هغه کلاس نه اټینډ کړی نو د هغې لینک چې کوم دی لاندې د دې ویډیو په ډسکرپشن کې موجود دی اول هغه وګورئ د هغې نه بعد چې کوم دی په سټانډرډ فارم باندې چې کوم ریلیټډ اگزامپلز دي او اسایمنټ دي نو د هغې د کور کولو کوشش موږ په دې ویډیو کې کړی دی صحیح ده اولنی اگزامپل دی زموږ سره 1.1 هغه کې وایي چې د ایوریج ډسټنس بټوین د ارث اینډ مون ډسټنس چې کوم دی د ارث او د مون ترمنځ چې کوم ایوریج ډسټنس دی د هغې زموږ سره 3844000 میټرز صحیح ده چې هغه ډېر زیات غټ ویلي وي ډېر وړې ویلي موږ په سټانډرډ فارم کې لیکو د هغې د لیکلو طریقه دا وه چې د انچ نه په اخره کې 1.0 ولیکه ځکه په کې اشاریه نشته نو ما پکې اشاریه ولیکله د هغې د وجې نه په دې انچ باندې هېڅ قسمه فرق پرې نه وته صحیح ده د ویلو نه انکریز شو نه ډیکریز شو ورسره مې 10 پاور 0 مو لیکلو چې د هغې د وجې نه هم د باندې څه فرق پرې نه وته 10 پاور 0 مینز 1 اوس چې کوم دی موږ به څه کوو موږ به ډیسیمل پوینټ وګورو دا منټسا شوله دا پاور اف 10 شو موږ ویلو چې منټسا به زموږ سره چې کوم دی د 0 د 10 په منځ کې دا زموږ سره ډېر زیات غټ دی د 10 نه ډېر غټ دی په کرونو کې دی لہذا د منټسا جوړولو لپاره موږ کوشش کوو اولنی سټپ زموږ سره دا یا اولنی رول زموږ سره دا چې فرست نان 0 نه بعد به ډیسیمل پوینټ لګوو یعنې کې 3 او د 8 په منځ کې اشاریه پکار ده د هغه دپاره چې دی خو لیفټ سایډ ته راځم 1 2 3 4 5 6 7 8 دا زما سره شي 3.8 4 4 ضرب 10 کی طاقت 8 اوس ګورم چې دا 10 پاور پلس پکار دی که ماینس یو خو موږ ویلو چې ډیسیمل پوینټ کله لیفټ سایډ ته موو شي نو 10 پاور به موږ پازیټیو لګوو بهرحال کو دام د ذهن کې نه کوم چې موږ رول نمبر 1 ویلو صحیح ده لیفټ ته موو کېدو د وجې نه 10 پاور زموږ سره پلس لګي نو که دا تا ته یاد نه وي نو مخکې ګورې انسان زموږ سره په کرونو کې ده او که بیا ما وکتله نو هغه منټسا زما سره کې ډېر راوړه شوله نو 10 پاور بېرته به پلس کېږي چې دا وړه او غټه بېرته لیول شي او د هندسي مطلب یا ویلیو باندې څه اثر پرې نه وځي نو دا زموږ سره اگزامپل 1.1 ورسره اگزامپل 1.2 چې کوم دی هغه کې وایي چې ته په یو کال کې د سیکنډونو تعداد معلوم کړه سیکنډز ان ا ایئر چې په یو کال کې څو سیکنډ دي ډېر اسانه طریقه ده یو کال زموږ سره برابر وي 365 دن صحیح ده او بیا په یوه ورځ کې چې کوم دی 24 ګنټې په یوه ګنټه کې بیا 60 منټ او په یو منټ کې بیا 60 سیکنډ په دې طریقه باندې موږ کال چې کوم دی سیکنډونو ته کنورټ کولی شو دا شانته خپل عمر هم په دې طریقه باندې کنورټ کولی شو مثلا ستا عمر 20 سال دی نو 20 ضرب 365 ضرب 24 ضرب 60 ضرب 60 او ته خپل عمر څومره ستا دی په سیکنډونو ته اړولی شي دا ټول چې کله ما کیلکولیشن وکړو ضرب مې وکړو راغلی 31 53 او 000 سیکنډز راغلل صحیح ده نو لہذا سټانډرډ فارم ته لیکلو هماغه طریقه ده بیا اشاریه 0 به ولیکم او ضرب 10 پاور 0 به څه ولیکم نه په 0 باندې اثر پرېوتو اشاریه 0 د وجې نه په انچ باندې اثر پرېوتو نه ضرب 10 پاور 0 ځکه د 1 برابر د هغې د وجې نه ویلیو باندې هېڅ قسم اثر پرې نه وتو اوس به دا اشاریه موف کوم او د فرست نان 0 نه بعد به لګوم لږ دې ځای کې به لګوم زما سره به شي 1 2 3 4 5 6 7 3.15 ضرب 10 کی طاقت لیفت ته موف شوې ده نو پلس 7 به ولیکم صحیح ده او سیکنډز لہذا په یو کال کې زما سره دومره سیکنډز وي 1.1 کې وایي چې ما سفر زموږ سره برابر دی 5 9 8 0 0 0 ډېر زیات ویلیوز دي صحیح ده نو دومره غټه هندسه سټانډرډ فارم سره موږ اخلو چې دا دومره غټه هندسه موږ ځای بچ کو او ټایم بچ کو او دا موږ په یو شارټ فارم کې ولیکو د هغه لپاره سټانډرډ فارم یوز کېږي صحیح ده نو د هغه لپاره موږ څه وکړو چې اخره کې به زه اشاریه 0 ولیکم او ورسره 10 پاور 0 لیکلی شي په دې وجه نه ما سفر چې کوم ویلو دا انکریز شو نه ډیکریز شوله اوس چې کله دا زه لیکم نو زه به ډیسیمل پوینټ راوړم فرست نان 0 نه بعد فرست نان 0 5 دی یعنې کې دې ځای کې به لګوم نو دې زه سټارټ وایم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 د دې ویلیو زموږ سره راځي 5.98 ضرب 10 کی طاقت 24 کیلوګرام دا سټانډرډ فارم کې شو نو دا شان موږ شارټ کټ دا 6 ضرب 10 کی طاقت 24 کیلوګرام هم لیکو دا زموږ سره اصل کې ماس اف ارث سټانډرډ فارم شو په دې طریقه باندې موږ لیکو دا شان ته زموږ سره اسایمنټ 1.2 دی سیکنډونه یو هفته کې څوي دا یو اسایمنټ دی تاسو لپاره معلومول دي نو ډېر اسان دی دنه مخکې چې کوم موږ کال لپاره دلته استعمالو په یو هفته کې زموږ سره 7 ډیز ضرب په یو ورځ کې 24 غنټې ضرب په یو غنټه کې 60 منټ ضرب په یو منټ کې 60 سکند نو په دې طریقه باندې موږ سیکنډونو ته کنورټ کو 60 48 00 د دې دومره سیکنډونه په یو هفته کې زموږ سره موجود دي اوس اخره کې به اشاریه 0 ولیکم دی وجه نه په اثر پرې نه وته په باندې نه انکریز نه ډیکریز او دا 10 پاور 0 دی وجه نه هیڅ قسم افیکټ په باندې پرې نه وته ډیسیمل پوینټ ډېر لري پروت دی په منټسا کې او زموږ سره ولې رول داري چې منټسا به 0 د 10 په منځ کې لہذا دلته راوړل غواړي د چې نه بعد پس نان 0 نه بعد راوړل غواړي دلته راوړم 1 2 3 4 5 صحیح ده دا زما سره شي 6.04 ضرب 10 کی طاقت 5 پلس به ذکر کما چې ډیسیمل پوینټ لیفت ته موو شو
لہٰذا دا پلس 5 ولیکم او په سیکنډونو کې دا شان راځم اگزامپل 1.3 ته د سمالست مالیکول هایدروجن د ټول نه وړوکی مالیکول چې کوم دا زموږ سره H2 دی هایدروجن دی داغه د بانډ لینث موږ لرا کړه 0.0 دا اوس موږ دی وخت کې د سمالست ویلیو سره ډیل کوو دا زموږ سره ویلیو ده صحیح ده دا ته په سټانډرډ فارم کې ولیکه ځکه چې دا ټیم ډیر زیات ځای اخلي او زیر سپیس هم ځای کوي مدیره بچ کړو د لپاره موږ څه کوو کالو اشاریه شته نو اشاریه لیکلو ضرورت نشته د دې نه بعد سٹارټ والے ځان په فرست 907 ته ورواړي صحیح ده موږ ویل چې ډیسیمل پوینټ په منټه سره زموږ سره صحیح د فرست 90 نه بعدي چې هنسا د 0.10 منځ ته چې منټه سره 0.10 منځ ته راشي داغه لپاره د دې سٹارټ والے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 7.4 ضرب 10 کی طاقت 11 ډیسیمل پوینټ رائټ ته موو شوی دی انسا وړه او غټه شوی ده دا په ماینس کې ولیکي جواب به شي دومره میټر لہذا د مالیکول چې کوم بانډ لینث زموږ سره دی هغه په سټانډرډ فارم کې موږ داسې لیکلی شو دا شان د دیو چې په کورونو کې کوم مچالي د هغه ماس هاوس فلای چې کوم ایوریج ماس دی دا دوی ورکړی 0.0002014 دا مې سمال ویلیو ده صحیح ده دا زه په سټانډرډ فارم کې لیکم بیا به زه ډیسیمل پوینټ رائټ ته موو کوم چې نه فرست 902 نه بعد زه ډیسیمل پوینټ ولګوم دا به زما سره شي 1 2 3 4 5 2.14 ضرب 10 کی طاقت رائٹ ته موو شوی دا -5 کیلوګرام لہذا دا د اسایمنټ 1.3 چې کوم ماس اف هاوس فلای دا د سټانډرډ فارم دی نو موږ ان شاء الله کوشش کوم چې دې چپټر څومره ویډیوز دي دا زه د A نه والا Z پورې ټول کنټینټس په دې کې زه شامل کوم یو سیزن زموږ پاتې نشي بیا به ان شاء الله زه د ټول چپټر یو ویډیو جوړ کوم اگر چې هغه په یو غنټه یا یو نیمه غنټه باندې مشتمل وي نو هغه یو ویډیو کتل مطلب بدای چې تا ټول چپټر کور کو دیو جن تاسو کوم د چینل شاه اکیډمي او پیج شاه اکیډمي فالو کړئ او سبسکرایب کړئ چې زموږ ویډیوز ټول نمخ کې تاسو ته ملاوي ثانک یو